د سپیشلی خدای په نامه زموږ ټولنې شپې خبرونو ته ښه راغلاست. نن جمعه د دیارلس سنوي هجري لمریز کال د زمري د میاشتې لسمه چې د 2000 میلادي کال د جولای میاشتې 1 نېټې سره سمون خوري. په سر کې هم د مهمو خبرونو غټک پر کندهار د پاکستانی پوځیانو بریدونو کې د کابو سلطنو مرګ ژوبله په نږدې راتلونکي کې د پاتې طالب بندیانو خوشي کېدو په اړه د سلا مشورو لپاره د لویې جرګې رابلل. زه باید ملت سره مشوره وکړم او د دغه 400 طالب زندانیانو د سرنوشت په اړه مشورتي لویه جرګه رابولم. دا ملي پاوچ قربانیانو کورنیو څخه د ملي دفاع وزارت چارواکو لیدنه. بچی دیگه هم که دارم بودم در خدمت اردوی افغانستان قرار میتونم فکر میتونم از اینکه در خانواده قهرمان و نمونه مثال دیگه بوده نمیتونه. دا هیوادوالو ترمنز یووالی رامنځته کېدو لپاره د موډلینګ یوې ډلې هڅې. او د کرونا ویروس تر سیوري لاندې د حج مراسمو ترسره کېدل. اوس هم پوره خبرونه. زه فریدالله محمدی یم. د پاکستان له لوري د کندهار پر سپین بولدک ولسوالۍ باندې د توغندیزو بریدونو له امله 15 تنه ملکي کسان وژل شوي او 80 تنه نور ټپیان دي. د پاکستان د لوري پر سپین بولدک د توغندیزو بریدونو وروسته د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ نښته هم رامنځته شوې چې کابو شپږ ساعتې دوام کړی دی. هغه کسان چې د سپین بولدک او چمن دروازې دواړو لوریو ته د پاکستان د لوري د دروازې خلاصېدو په تمه وو د پاکستاني ملیشو په بریدونو کې ډیر زیانمن شوي دي. بلخوا د کندهار امنیه قمندان وایي پر سپین بولدک ولسوالۍ د پاکستان هر برید ته به د تل په څیر غاښ ماتوونکي ځواب ورکوي. نورحال د عبدالله حمیم په راپور کې. صبرګل د سپین بولدک اوسیدونکی دی او تېره شپه د پاکستان له لورې په توغندیزو بریدونو کې د کور یو شمېر برخې ویجاړې سوې دي. د صبرګل په کور کې د توغندۍ لګېدو له امله یې د کورنۍ 2 تنه غړو ژوند له لاسه ورکړی او 8 تنه ټپیان سوي دي. تېره شپه د ډیورنډ فرضي کرښې ته نږدې ټول کسان د پاکستاني توغندیو لګېدو له امله خپل کورو پرېښودو ته اړ سوي وه. لس نفره په کور کې وو، هغه لس راپور شوه، دوه مړه شوه، اته زخمیان یو سم. هغو زلمیانو ګولې راغوځلې شینه کتنې کور کتنې کله کتې ښه نو بیا خدای تعالی نفلې چې زلمې وکړې خدای تعالی دې خراب کړي بس. په سپین بولدک ولسوالۍ کې ډیورنډ فرضي کرښې ته نږدې ډیری کورونه خالي دي، ځکه دغه کلي ته نږدې د پنجشنبې په ماښام د افغان ځواکونو او پاکستاني ملیشو ترمنځ کابو شپږ ساعته جګړه سوې ده. د سیمو اوسیدونکي له حکومت څخه غوښتنه کوي تر څو د پاکستاني ځواکونو له لورې پر ملکي کسانو د توغندیزو بریدونو غچ واخلي. موږ دا غوښتنه ده چې پاکستان سه داسې په سمه توګه جواب ورکړي چې وروره دا مرمۍ مه راغورځوئ، ملکي خلک موږ هم ولو ته یم ولی دا دوه نفره شهیدان شول، یو په موټر کې شهید شو، دې موټرو ته برابر کړي چې دا کوچنیانو پورته کړي هغه اوان رالی پر دا ځای ولګېدې. دا هغه انځورونه دي چې په ټولنیزو رسنیو کې نشر سوي دي او لیدل کېږي چې د ډیورنډ کرښې ها غاړې ته قهرجنو اعتراض کوونکو د پاکستاني ملیشو یو شمېر دفترونه او نظامي تاسیسات ته اور اچولی دی. مجبوری د دې ولس دی وطن د پاوک د زمرو ولس ولي کوولي ان بیا جنگ سره شروع سو پر دا دی ونی بیا د مرکز خامر او ستی به ټک اف کو او اول د وار شي چې مشکل سره لري ورس نو دا نه دی اوان شروع کړه ولس کورو باندې ولس کورو نه وشتن. د کندهار سیمه ییز چارواکي وایي د پاکستان له لورې پر سپین بولدک ولسوالۍ د توغندیو لګېدو له امله 15 تنه ملکي وګړو ژوند له لاسه ورکړی او 80 تنه ملکي وګړي ټپیان سوي دي. بلخوا د هیواد د بهرنیو چارو وزارت ویلي پر ډیورنډ فرضي کرښې افغان ځواکونه د دا ډول بریدونو د ځواب توان لري، خو د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت بیا په یو اعلامیه کې ویلي چې د یادې پیښې د څرنګوالي په اړه به د افغان حکومت سره څېړنې وکړي. تیر ورځ چې د
د دروازې دواړو غاړو ته د چمن طرف ته هم د سپین بولدک طرف ته زرګونه کسان په دې تمه باندې په انتظار و چې دروازه خلاصیږي او دوی به دواړو طرفو ته رفت آمد وکړي. ما د دروازې طرف ته د هغه افغانانو چې غوښتل افغانستان ته داخل سي د هغه کسانو او پاکستاني ملیشو ترمنځ جنجال رامنځته سوی چې بیا وروسته ورباندې ډزې سوې هلته یو شمېر کسان وژل سوي هم دي او بیا دې طرف ته چې کوم کسان منتظر و چې پاکستان طرف ته اوښتله پر دې کسانو باندې هم پاکستاني ملیشو ډزې کړي دي چې بیا پر افغان ځواکونو باندې هم ډزې کړي دي او د دې تر څنګ د تېرې ورځې د اوو بجو څخه بیا د شپې تر یوې بجې پورې دواړو لورو ترمنځ جګړه بیا نښتې وه او دې جګړې تقریبا شپږ ساعته دوام کړی و او جګړه د افغان لورې هغه مهال پیل شوی وه کله چې پاکستان له لورې توغندیز بریدونه سوي وه په سپین بولدک ولسوالۍ باندې او دلته په ډېر شمېر ملکي کسان هم خپل ژوند له لاسه ورکړی دي او په ډېر شمېر کسان ټپیان سوي هم دي. عبدالله حمیم، طلوع نیوز، سپین بولدک ولسوالۍ. په لوګر کې د تیرې شپې برید قربانیانو کورنۍ دغه چاودنه د پوښتنې وړ بولي، که څه هم چې د لوګر پیښه کې طالبانو خپل لاس لرل رد کړي خو تر اوسه هیڅ ډلې د دغې برید مسؤلیت نه دی منلی. لوګر کې چارواکي وایي چې بریدګر له چاودیدونکو توکو ډک موټر له هغې پوستې سره وهلی چې د ولایت مقام په څومترۍ کې موقعیت لري. د لوګر ولایتي شورا مرستیال دغه چاودنه کې د 15 کسانو وژل کېدل او 15 کسانو ټپي کېدو څخه خبر ورکوي. په لوګر کې چاودنې د دغه ولایت د ځینو اوسیدونکو اختر او درې ورځنی اوربند په وینو ولاړه. د لوګر د امنیې قمندانۍ یو 33 کلن افسر چې محمد ابراهیم نومېده د یادې چاودنې یو له قربانیانو دی. له هغه مور، پلار، میرمن او درې واړه ماشومان له ناروخانه راتلونکي سره پر ځای پاتې شول. در شب روزی عید قربان مردم به عیدی میبره در خانه ما کوټ غم تموم میشه، سوخت تفلان نواسان میسوزه، مادرشان میسوزه، برادرش میسوزه، جیگر پدر کباب میشه. چرا دولت چیستی تو؟ چرا موتر بم؟ چرا در بین شهر استاد مگنه خیلی پتکای تو بخاطر چیست؟ کلای اولادای من کلی سر کود بند من از این دولت من این تقاضا دارم که اولادا کایم به سر پناه شد که تو ما کمک کنه. کجا سر بکشم؟ ما بچه تو کجا بپال؟ ما بچه ما بچه ما بچه آلم رزان بچه. تیر ماخام برید د لوګر د ولایت مقام په سومتری کې شوی دی. دا هغه سیمه ده چې دلته تیر ماخام امنیتي ځواکونه راغونډ شوي وو تر څو د پل عالم امنیت دپاره تدابیر ونیسي. دغه برید چې په کوم ځای کې شوی دلته په عامو ورځو کې کراچۍ وي او دلته د اختر لپاره ډیره ګڼه ګوڼه وه تر څو دلته خلک سودا واخلي. او دغه پیښه کې نه یوازې دا چې امنیتي ځواکونو ته مرجوبلا اوختي بلکې عامو خلکو ته هم پکې مرجوبلا اوختي. زما شاته چې کوم ټاور وینئ د هغې شیشې او دوکانونه چې دي هغه په مکمل ډول باندې ویجاړې شوي دي او مات شوي دي. کدام صلح و به کدام شکل صلح اگر قرار باشه که این انفجار از طرف طالبان نه از طرف کدام گروه دیگه صورت گرفته باشه، پس کدام گروه هایی هست که در اینجا اونا کار میکنند؟ دا دیر بیرو بارو دیختر میخواد طول خلق سودا و تراغلیو تقریبا تر سلویخت و پینزی سلویخت دیعنی شیدان نمیخینا چه مگدولی در امبولانسو که په لوګر کې سیمه ایزې سرچینې وایي په دغه پیښه کې شاوخوا 15 کسان وژل شوي او 15 نور ټپیان شوي او ډیری وژل شوي کسان هم نظامیان دي او په ټپیانو کې بیا ښځې او ماشومان هم شامل دي. هیچ کس ایره انکار کرده نمیتونه که بستر جنگ امروز افغانستان طالبا فراهم کرده. اگر واقعا طالبا عامل قضیه نیستن باید در عمل ثابت بسازن. دغه سرک چې د هیواد پلازمینه کابل د سویل ختیځ 5 ولایتونو لوګر، پکتیا، پکتیکا، خوست او میدان وردګو ولایتونو سره نښلوي روزانه د جګړې میدان وي. خو د طالبانو د درې ورځني اوربند سره د اختر په لومړۍ ورځ که څه هم افغان امنیتي ځواکونو د دې لارې امنیت نیولی خو تر اوسه پورې د وسلوالو طالبانو او د افغان امنیتي ځواکونو ترمنځ د جګړې راپور نه دی ورکړل شوی. افغان حکومت د 400 جنجالي طالب بندیانو خوشي کېدو لپاره لویه جرګه راغواړي.
ولسمشر غنی د اختر لمانځه وروسته خپل وینا کې اعلان وکړ چې حکومت تر اوسه 4600 طالب بندیان خوشی کړي دي، خو نوموړی د اساسي او جزا قانون له مخې د پاتې 400 طالب بندیانو د خوشي کېدو صلاحیت نه لري او ډیر ژر به په دې اړه لویه جرګه راوبولي. الله اکبر. په ولسمشری ماڼۍ کې د لوی اختر لمونځ د ولسمشر مرستیالان د ملي مصالحې د عالي شورا مشر مخکینی ولسمشر حامد کرزی او ځینې نور دلته په ولسمشری ماڼۍ کې د اختر لمونځ د ادا کولو لپاره سره راټول شوي دي. ولسمشر د اختر له لمانځه وروسته وویل د طالب بندیانو له 5000 کسیز نوملړه تر اوسه 4600 تنه د هیواد له بندخونو خوشي شوي، خو د پاتې 400 نورو طالب بندیانو د خوشي کولو په اړه به په لویه جرګه کې پریکړه وشي. زه باید ملت سره مشوره وکړم او د دغه 400 طالب زندانیانو د سرنوشت په اړه مشورتي لویه جرګه رابولم. ولسمشر همداراز وایي د ښه نیت ښودلو لپاره به حکومت د طالبانو 500 نور بندیان چې نمونه یې په یاد 5000 کسیز نوملړ کې نشته د اختر تر څلورمې ورځې خوشي کړي. سولې پروسې د چټکتیا په خاطر د طالبانو لرا کول شوي لیست علاوه د 1500 طالب زندانیانو خوشی کول اعلانوم. موږ ټول په تمه یو چې د افغانانو ترمنځ خبرې پیل شي او په همدې خاطر اوربند هم اعلان شوی دی. دغه بهیر باید د افغانانو ترمنځ د خبرو د پیلېدو لامل شي. له بل لوري ولسمشر غني ویلي چې امریکا، پاکستان او نورو هیوادونو په افغانستان کې له جمهوري نظام خپل ملاتړ څرګند کړی دی. دوست هیواد امریکا بار بار دا ژمنه تازه کړې ده چې دوی یو دیموکراتیک، سوکاله، سوله ایزه له ترهګري څخه پاک او باثبات افغانستان غواړي. له همدغه هدف څخه د پاکستان په شمول د افغانستان ټولو ګاونډیو او د سیمې هیوادونو هم ملاتړ کړی دی. له دې سره سم طالبانو ویلي چې د حکومت اړوند د زرو بندیانو د خوشي کولو بهیر یې بشپړ کړی او اوس حکومت باید پر خپلو ژمنو عمل وکړي. د ملي دفاع وزارت چارواکو د اختر په لومړۍ ورځ د ملي پوځ قربانیانو کورنیو او همداشان په 420 روغتون کې د ملي پوځ ټاپیانو څخه لیدنه وکړله. د هیواد لوی درستیز هغه کورنۍ چې اردو کې خپل درې غړي قربانی کړي او کرایي کور کې اوسېدل له دغې کوره هغه اپارتمان ته ولیږدول چې د حکومت له لوري ورته جوړ شوی دی. د لوی اختر په لومړۍ ورځ د ملي دفاع وزارت له یو شمېر چارواکو سره یو ځای د کابل په یوې څنډه کې یو کور ته ورځو. دغې کورنۍ په 50 کلونو کې خپل درې زامن د ملي اردو په لیکو کې له لاسه ورکړي دي. لوی درستیز د دغې کورنۍ غړي چې اوس په یو کرایي کور کې اوسېږي هغه اپارتمان ته وړي چې ملي دفاع وزارت دغې کورنۍ لپاره برابر کړی دی. دغه اپارتمان کابو د اړتیا وړ پر ټولو توکو سنبال دی. آن وچې او تازه میوې پر دسترخوان ایښودل شوي دي. افتخار میکردم بخشم میرفتم دری چی میکردم زهری بزاریشت کاشم از خانشم. دغه سپینګیری وایي له مړه شویو زامنو ورته 12 یتیمان ورپاتې دي او له حکومت یې یوازینۍ هیله دا ده چې د لمسیانو لپاره یې د ښوونې او روزنې اسانتیاوې برابرې کړي. سه سرم شهید شده، یک توی شمال هم در نظام است، در هرات است. دغه ځوان شپږ میاشتې مخکې خپل پلار د هیواد په یو ولایت کې له ترهګرو سره په مخامخ جګړه کې له لاسه ورکړی او په خپله دی هم د ملي اردو افسر دی. تو آخرین قطره خون از بلست بلست است، وجب وجب وطن انشاءالله دفاع میکنم و در خدمتش هستم. دغه کس هم وایي دوه زامن یې چې دواړه یې د ملي اردو د ځانګړو ځواکونو غړي وو په بېلابېلو جګړو کې له لاسه ورکړي دي. اولادای ما را تحت پوشش و درس نمی تو چیزا بگیره که امی اولادای نمی شود و وارسی نمی شود یک قسم همی تو بیبند و بیبار و پراگنده نشند. یعنی مقدر تحصیلشون از پیشتون خواهش هستیم. بچه دیگه هم که دارم اولام در خدمت اردوی افغانستان قرار میدن فکر میکنم از اینکه در خانواده قهرمان و نمونه مثال دیگه بوده نمیتونه. د ملي دفاع وزارت دغه چارواکي د سردار محمد داود خان یا 420 روغتون ته ځي څو د ملي اردو د ټپیانو پوښتنه هم وکړي. زه چې بیا هم جوړ شم او ورور صحتمند شم انشاءالله ژوندی یم، پر څه پورې بدن کې سا یوي نه وي انشاءالله وطن ته خدمت کړم.
لوی درسیز لدغو تپیشوی سرتیرو او افسرانو سره ژمنه کوي چې د دوی ستونزې به حل کړي. دا خبرونو دوام. بلخ کې یو از د کریال انجلۍ چې د ماډلینګ یوې ډلې مشري کوي وایي چې غواړي هیواد کې د سولې الګو شي. نوموړې وایي چې د ملي ماډلینګ ډله غواړي چې د هیواد مختلفو جامو په نندارې ته وړاندې کولو سره ټولنه کې خلک یو بل منلو ته وهڅوي. نوموړې وایي چې ځوانان سولې ته لیواله دي او هیله لري چې د سولې خبرې ژر تر ژره پیل شي. نیلاب اعظمزاده په بلخ کې د ځوانانو د مډلانو د یوې ډلې مشري پر غاړه لري. په دې سنتي ټولنه کې دغه کار ته ډیر کم خلک او په ځانګړې توګه نجونې زړه ښه کوي. دا وایي دغه کار یې په ډېرې سختۍ سره درې کاله مخکې پیل کړی دی. دا زیاتوي له دغه کاره یې موخه په ټولنه کې د یو بل منلو دود بنسټیز کیدل دي. پنج تا از آقایان و خانمان که در قبل میستان هستند از پنج قوم مختلف هستند. همین استادگی و متحد هم دل بودنشان حداقل در بخش کوچک جامعه کار خود کردیم. ما نیلاب چه د طالبانو له دورې وروسته زیږیدلی وایي د طالبانو تر سیوري لاندې ژوند کول نه دي تجربه کړي، خو د یادې ډلې د ویرې په تړاو ډېرې کیسې اوریدلي او اوس په دې اړه فکر کوي چې په راتلونکي کې به د یادې ډلې په شتون کې خپل کار څنګه مخته وړي. ما جوانان مجبور هستیم که پیش بریم، قبول کنیم با وجودی که طالب است، دایش است، قبول نکردن مردم ما هست. ما مجبور هستیم پیش بریم چون ما آینده سازان افغانستان هستیم، ما باید صلح بیاریم. لیدا برومن په برخ کې د مدلانو غړې ده. هغه په اصل کې د سینما لوبغاړی ده، خو له دوو کلونو راهیسې د مډلې په توګه کار کوي. هغه د دغه کار ترسره کول نه یوازې دا چې ستونزمن بولي، بلکې هغه ډېر ګواښونکی هم بولي. از اول که ما در مدلینگ آمدم مزاحمت های بسیار بود و اجازه فامیل هم نبود. تا تانستم مدت دو سال سه سال میشه که ما مدلینگ میکنم، تمام فامیل، تمام قوم خش دوستا مر تشویق میکنن. په بلخ کې د مدلانو ډلې مسؤوله وایي د درې اونجونو په ګډون 15 ځوانان په دې ډله کې کار کوي. دغه ځوانان وایي د زړه له تره د سولې تږې دي. طرفدار ای هستیم که صلح بیایه. بسیار شوقی هستیم که ما بتانیم کارهای ما را بسیار هم تو با بدون کدام کسی که برای ما چی کنه انتقاد بگیره ما پیش ببریم گروه مدلینگ خود. لباس هایی که ما میپوشیم به حساب هزار ازبک تاجیک، یعنی ای که ما میخوایم بر مردم نشان بدیم که ما همیشه و همیشه یک جای میباشیم، میخوایم یک جای باشیم. دغه ځوانان وایي په ټولنه کې حاکم ډیری دودونه د طالبانو له دریځ سره سمون خوري، نو موډلینګ او دې ته ورته نور کارونه تر ګواښ لاندې دي. دوی له حکومت غواړي چې د سولې په خبرو کې دغو ازادیو ته پام وکړي او داسې نه شي چې هغه قرباني کړي. بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. د 6 کال حج مراسم یوازې د کعبې شریفې د زرو زیارت کوونکو په شتون سره ترسره شول. په داس حال کې چې د کرونا ویروس له کبله حج کوونکو ته اجازه نه ورکول کېدله، 6 کال بیا هم مراسمو کې تقریبا زر کسانو ګډون کړی و، خو دغو حاجیانو د ټولنیز واټن او مسکونو په اخوستلو سره د کعبې شریفې طواف ترسره کړ. زیارت کوونکو د شیطان تر ننداری سنگسارولو وروسته د کعبې و دورې طواف د روغتیایي تابعو په رعایتولو سره ترسره کړل. زیارت کوونکي له کرونا ویروسه د خوندینې لپاره په 50 کسیزو ډلو سره ویشل شوي وو او په خپلو منځونو کې ایمنی واټن هم رعایت کړی و. د روان کال د حج مراسم یوازې پر نږدې زرو زیارت کوونکو رامحدود شوی و چې 80% یې هم د سعودي د پادشاهۍ بهرني اوسیدونکي وو. د اختر لمونځ په نورو هیوادونو کې هم په ځانګړو تابعو سره ادا شو. د روان کال لوی اختر تر نورو اخترونو ډیر متفاوت دی، ځکه موږ اړ یو چې د لمانځه د ادا کولو پر مهال د یو بل ترمنځ واټن رعایت کړو. یو له وړاندیزونو دا دی چې قربانیان په جوماتونو کې نه بلکې په مسلخونو کې ترسره شي، څو د خلکو له راټولیدنې مخنیوی وشي. د هند په کرالای ایالت کې حکومت مسلمانانو ته ځانګړې لارښوونې کړي دي.
موږ د دولت او روغتیا وزارت له لوري صدر شوي سپارښتنې عملي کوو او د هغو له مخې د لوی اختر لمونځ ادا کوو. له دې سره سم یو شمېر مسلمانانو د ترکیې د استنبول ښار په آیا صوفیا جومات کې د لومړي ځل لپاره د لوی اختر لمونځ ادا کړ. د آیا صوفیا ودانۍ تاریخي لرغونوالی شپږمې زیږیزې پیړۍ ته رسیږي چې د ختیځ روم امپراتورۍ په پلازمینه قسطنطنیه کې د اردوتکس کلیسا په توګه جوړه شوې وه. د عثمانیانو له ځواکمن کېدو سره دغه کلیسا له جوړېدو نه پیړۍ وروسته پر جومات بدل شو او د نننۍ ترکیې په جوړېدو سره آیا صوفیا په 1934 کال کې پر ملي موزیم بدل شو، خو د اردغان حکومت څه موده مخکې هغه د لمونځ کوونکو پر مخ یو ځل بیا پرانیست. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. د هیواد صادرات چې د روان مالی کال په لومړیو دریو میاشتو کې 4% زیات شوي و د مالی کال په دوهمو دریو میاشتو کې 15% کم شوي دي. د تیر کال حمل ثور او جوزا میاشتو کې د هیواد صادرات 133 میلیونه ډالرو څخه زیات و، خو د سږ کال دغو دریو میاشتو کې د هیواد صادرات 50 میلیونو ته راښکته شوي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت داسې پته ویلې وه چې سږ کال به د هیواد د صادراتو ټولیز ارزښت 1.5 میلیارد ډالرو ته ورسیږي، خو داسې ښکاري چې د کرونا ویروس له خپرېدو وروسته دغې موخې ته رسیدل ناشونی شوي دي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې د معلوماتو له مخې د روان مالي کال په شپږو میاشتو کې له یادې موخې یوازې 14% صادرات یې درلودل. کشور مانند چین، هندوستان، امارات متحده عربی و کشورهای اروپایی صادرات صورت گرفت. البته صادرات از طریق دهلیز هوایی و زمینه بوده. مجموعا صادرات ما به ارزش 250 میلیون دلار بوده. د تیر مالی کال په شپږو میاشتو کې د هیواد د صادراتو ارزښت څه باندې 315 میلیون ډالرو ته رسیدلی و. پیشبینی ما در واقع ای است که صادرات ما در نیمه دوم سال مالی بسیار خوب خواهد بود، به دلیل ای که وزارت صنعت و تجارت تمامی درها و بنادر تجارتی و ترانزیتی را بر روی تجار و صادرکننده های خود گشوده. خو سوداګر بیا وایي د صادراتو پر وړاندې او په ځانګړې توګه د تازه میوو چې اوس یې فصل هم دی، د صادراتو پر مخ لا هم جدي ننګونې شته. کمیسار صاحب محترم موترای میوه تازه او سبزیجات با دغه اموال صادراتی که او سری الفساد نیست خراب نمیشه، به نوبت اعلام میکنه که یک موتر میوه یک شب و یک روز در تورخم اگر استاد میشه معلوم دار است که میوه خراب میشه و تاجرا متضرر میشن، به این اساس نمیخواین که صادرات داشته باشن. دی ویلو ده چه دی وارداتو پا برخه که نه حکمت او نه هم خصوصی برخه کرشمیر لری. سپورتی خبرونو ته ښه راغلاست. پکتیکا ولایت کې د کرکټ لوبغاړي د لوبغالي له نشتون څخه شکایت کوي. دوی وایي هغه لوبغالي چې باید دې ولایت کې جوړ شوی وی له تیرو شپږو میاشتو را په دې خوا یې کار په ټپه درېدلی. د پکتیکا ولایت د کرکټ لوبغاړي وایي دوی د کرکټ د سیالیو د برابرولو لپاره یو جلا لوبغالی نه لري، او هغه لوبغالی چې ټاکل شوې په دغه ولایت کې جوړ شي له شپږو میاشتو راهیسې کارونه په ټپه درېدلي دي. دوی همدارس په دغه ولایت کې د کرکټ د اکاډمیو له نشتونه شکایت کوي، او په دې برخه کې د افغانستان کرکټ بورډ د پکتیکا د لوبغاړو پر وړاندې پر بېغورۍ تورنوي. شپږ میاشتې ووتل زموږ د لوبغاړي کار نه شروع کېږي. که موږ ګورو زموږ د هلمند یو ځای باندې دا کار شروع شوی، د هلمند ګراوند تیار ده، هلمند ګراوند جوړ شوی ده، هر څه کار یې خلاص شوی، موږ ګورو تر اوسه پورې هیڅ کار نه ده پکې سوی، دغسې خړ پړ ولاړ ده که څنګه رسېو. سپینې هغسې دلته مشکې ښه سکورې کړې، د باندې دوړې راشي نو بولډې نه ورک څه کرکټ لګېدلی، لوبغالی باید زر تر زره جوړ شي. د پکتیکا د کرکټ چارو مسؤول هم دا مني چې د ځینو ستونزو له امله له شاوخوا یو کال راهیسې په دغه ولایت کې د کرکټ د لوبغالي د جوړېدو چارې درول شوي دي. واقعاً د پکتیکا د میدان کارونه د یو کال راهیسې ځنډیدلي دي. دا چې میدان په دوه برخو ویشل شوی و چې د یو پروژې مالي لګښت د افغانستان کرکټ بورډ لخوا ورکول کېږي چې یا د پروژې کارونه تکمیل شوي دي. دوهمه پروژه چې وزارت شهرسازي پر مربوط ده، د هغې کارونه په یو بانه بله بانه ځنډېدلي. له دې ټولو سره سره
د پکتیکا د کرکټ لوبغاړي اوس په خاورینو ډګرونو کې په دې هیله چې یوه ورځ به د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې غړیتوب ترلاسه کړي خپل تمرینونه ترسره کوي. له خپلو ټولو همکارانو په مننې زموږ د نن شپې خبرونه په همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا مو په لوی څښتن ته لاس پاره.